الرحمن الرحیم زمون سره مایکروسافت ایکسل سٹارټو مایکروسافت ایکسل چې کوم دی لري زمون سره یو پارت دی د ایم ایس آفیس او پاره کې مونږه فارمولا سولوشن کو کاونټینګ د فار سکو دا یوز کو نو دا ری سٹارټم ام د مایکروسافت ورډ په شانتی د سٹارټ په ترو باندې کېږي چې لاړ شو فسټ آف آل سٹارټ او سٹارټ کې بیا دلته ولیکو چې ای ایکس سی ای ایل مایکروسافت ایکسل او بیا د هغې نه بعد بیا پریس انټر نو مایکروسافت ایکسل به تاسو ته څه شي اوپن شي زیات تر کوېسچن کوي پریکټیکل کې چې ایم ایس ورډ او مایکروسافت ایکسل کې مین ڈفرنس سره نو ایم ایس ورلڈ مونږ په ډیټیل سره ڈسکس کړو چې هغه د لیټرز د فار یوز کوو اپلیکیشن د فار یوز کوو میمو د فار یوز کوو او ایکسل چې کوم دی دا مونږ د کاؤنٹنگ د فار یوز کوو چې دا په څه شي مشتمل دی په رو کالم باندې مشتمل دی او هلته چې کوم دی ډاکومنٹ و دلته زموږ سره سره شیټ دی نو سیم ٹو سیم زیات تر سنی کمانډز د هغې ته دی سیم دی او سنی چې کوم دی زموږ سره ډفرنٹ د هغې نه لومبی چې کوم دی مونږ ته همدغه رنګې مایکروسافت ایکسل ونډو اوپن شوه په هغې کې فسټ آف آل بوک ون کلیئر شوه نو بوک څه ته وایي اصل کې بوک چې کوم دی زموږ سره کمبینیشن آف تھری شیټ څه کوي کنسسټ کوي چې په یو بوک کې زموږ سره څونه شیټس دي تھری شیټس نارملی تھری شیټس په کې بیا په کې مزید ته چې کوم دی څه شي کولی دا ډیرولی شي اوس لکه دی کې فار ایگزامپل یو ډپارټمنټ کې ته موجود دي او په هغې کې ځانله ځانله د ډپارټمنټ ډیټا لیکي چې دا زموږ سره ټیچر شو دا زموږ سره لیټس سپوز پولی شو دا زموږ سره نور داسې امپلائی شو دا هر یو شیټ کې ځانله ځانله ډیټا ته څه کې کریئټ کړي هغې نه مخکې بیا دیس نه کریئټ او بیا کریئټ نه داسې تاسو ته شیټ چې کوم دی څه کوي درکولی شي نو دغه رنګې دا ایریا چې کوم ده دا بک ون مایکروسافت ایکسل دا ټایټل بار دی کلیئر شو چې ټایټل بار مونږ څه ته ویلو چې دا کرنٹ کویک بک انفارمیشن تا ته څه کوي درکوي نو هغې ته مونږ څه ویلی شو ټایټل بار کلیئر شو اوس کنټرول ان په دې باندې کلک کړل ته زموږ سره څه شی راغلی بک ټو کلیئر شو یو نیو بک په کولوېږي کنټرول ان کلیئر شو نیو کمانډس نو هلته څه شی راغلی بک تھری راغلی دغه رنګې دا زموږ سره ټولز بار دی کلیئر شو چې زیات تر ته دې مینوګانو نه کمانډس چې کوم دی راوتی دي اوس لکه سیو شو انډو شوله کلیئر شو داسې اوپن شو ای میل شو مختلف فارمیٹس چې کوم دی په دې کې سره سری موجود دي چې کوم روباسي نو دلته تا کلیک کوه هلته به تاته څه کېږي په بار باندې راځي او دا بیا هغه مینو دي کلیئر شو چې نارملی دی کې زموږ سره 1 2 3 4 5 6 7 مینو دي او په 2003 کې چې کوم دی 9 مینو دي نو زیات تر کمیشن ایم سی کیوز داسي چې دی کې زموږ سره مینو سو دي او په هر یو مینو کې چې کوم دی زموږ سره بیا ځان نه ځان د کمانډس دي او د هر یو کمانډس چې کوم دی ځان نه ځان نه کار دی د هغې نه بعد بیا دلته چې کوم دی زموږ سره دا چې کوم دی څه شی دی فارمولا بار کلیئر شو چې فارمولا څه شی دی آلریډي یو کلکولیشن د یو ڈیجٹس کلکولیشن کو د یو ڈپارٹمنٹ کلکولیشن کو د فارمولې په تھرو باندې نو هغې کې زموږ سره دا کم بار دی فارمولا بار دی چې اوس یو فارمولا سولوشن وکړي لیټ سپوز دیس کې زموږ سره دا پیگز دی سیشوا اوس دیس کې مولی کې چې ایکول ٹو بیا ایس یو ایم سم شیپ 9 سلیکٹ آل سیلری کلیئر شو سلیکٹ آل سیلری او بیا شیپ 0 پریس انٹر اوس په دې کلک کې اٹومیٹیکلی فارمولا سٹیمپ چې کوم دی تاسو ته کوي شو کوي نو بیا کو چرته ایرر آ کر شي نو تاسو بیا د دیس نه چې کوم دی په فارمولا کې څه شي کولی ایڈیٹنگ کولی شي هغې نه بعد بیا زموږ سره دا چې کوم دی زموږ سره سیل دی کلیئر شو چې نیم باکس دی آلریډي چې د دې نیم سره دی د دې نیم سره د دې سیل کلیئر شو اوس دا زموږ سره ڈی کالم دی کلیئر شو او فور څه شی ده رو ده نو اصل کې مایکروسافت ایکسل چې کوم دی زموږ سره کمبینیشن آف رو اینڈ کالم کلیئر شو هغې ته مونږ څه ویلی شو هغې ته شیټ ویلی شو اوس په دې کې دا یو خانه چې کوم دی دا سیل دی او
کلیر شو چې دا زمو سره داسې سلیکټ شو دی ته سویل شي دیتا رو ویل شي نو زیات تر تاسو نه کوشن دام کوي چې د دې رو مطلب رو ته بل نوم سویل شي کمپیوټر کې ٹیوفل ورته ویل شي کلیر شو ٹیوفل یا ریکارڈ ورته نو دی ته موږ سویل شي دی ته موږ ٹفل ورته څوک وایي څوک ورته ٹیوفل وایي څوک ورته رو وایي نو دا پکې هاریزنٹلی چې کومه رننګ کوي یا هاریزنٹلی چې کومه پرته ده نو هغې ته موږ سویلی شو هغې ته موږ رو ویلی شو او دې ته چې کوم دی دا ورټیکل فارم کې زموږ سره پراته دي دې ته موږ کالم ویلی شو بل نوم ورته فیلډ ویلی شي نو زیات تر ستاسو نه به دا کوشچنس کوي چې فیلډ څه شی دی نو آلریډي تاسو وایي چې کالم دی ایٹریبیوټس ورته ویلی شو کلیئر شو چې دا زموږ سره په دې باندې سری مشتمل دی هغې نه بعد په دې کې بل کوشچنس تا راځي چې زیات تر ایم سی کیوز دی امپورټنټ دی چې په دې کې ټوټلی کالم سونه دي کلیئر شو دا کالم په کې سونه دي نو 256 کالم دي په کې ټوټلی 256 کالم او رو په کې سونه دي کلیئر شو دا په کې زموږ سره 65,535 کلیئر شو دا په کې زموږ سره رو دي نو دا زیات دا کوشچن راځي او تپوس هم کوي نو نن زموږ سره کم کار چې دی نو موږ به سٹارټنګ اپلو د فارمولا نه زموږ سره فارمولا موږ به نن کومه فارمولا کوو یو به کوو چې سم او بل چې کوم دی سم ایف سوی شو سم ایف په ډیټیل سره به دا موږ څه کوو ډسکس کوو نو دا زموږ سره دوه فارمولې دي او د دې سالوشن چې کوم دی آلریډي تاسو ته زه په دې کرنټ شیټ کې به اوس کوم کلیئر شو لږ میگزیمایز کوي چې تاسو ته په نظر باندې راشي نو هغې لپاره فسٹ آف آل یو ټیبل موږ څه کوو کریئټ کوو د هغې نه مخکې دیس کې ټیبل کریئټ کوو لیٹس سپوز یو ډیپارټمنټ دی په هغې کې زموږ سره نیم دی او بیا دلته چې کوم دی زموږ سره جاب دی او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دلته زموږ سره سیلری کلیئر شو سیلری نه په دې کې په دې نیم کې زموږ سره ډفرنٹ نیم ورته چې زموږ سره اسد شو دغرنګي زموږ سره علي شو بیا د هغې نه بعد خان شو بیا د هغې نه بعد جان شو بیا لیٹس سپوز داسې نیمس پکې مینشن جاب کې زموږ سره ډاکټر شو بیا ای این جی شو انجینئر شو کلیئر شو انجینئر شو بیا دغرنګي زموږ سره ټیچر شو بیا د هغې نه بعد ڈی آر شو کلیئر شو بیا زموږ سره چې شو انجینئر شو د هغې سیلری ورکا چې لیٹس سپوز ته دی سیلری زموږ سره 5,000 تا ته دې سیلری چې کوم دی زموږ سره 4,000 تا ته دې سیلری 7,000 تا کلیئر شو اگین ته دې سیلری زموږ سره 4,000 تا ته دې سیلری چې کوم دی لیٹس سپوز 8,000 دا سیلری موجود ده نو سم مطلب څه شی دی کلیئر شو نو دا زیات تر دې کې موږ لیکو ټوټل کلیئر شو ټوټل نو دې ټوټل کې ته دې سالوشن موږ سکو روباسو نو سم مطلب دا دی یو ڈپارٹمنٹ کی تک کلر کی یا فرینٹری چې آیا زموږ ته دی ڈپارٹمنٹ ٹوٹل سونا سیلری کریئٹ کیے گی نن تو کلکولیٹر کو بیا بزرگاؤں نے شیش مارنی نو آلریڈی کمپیوٹر پر تھرو ود ان نینو سیکنڈ کی طاقت سکے دا پروسیس کے نو لمبنے اسٹیپ دام یو کوشچن دے کمیشن چې لمبنے اسٹیپ دا فارمولی سے شیرے ایکول کلیئر شو انیشلائزیشن اسٹیپ زموږ سره دا فارمولی سے شیرے ایکول نے کو چرته ایکول تاسو اپلای نه کوي نو فارمولا به کار نه کوي نو دا غیر لپاره فسٹ آف آل ایکول کلیئر شو نو دا ایکول سیمبل دی صحیح شو چې دا کی بورډ نه تاسو څه شی کولی دی ایکول سره راوستلی شئ بیا د هغې نه بعد ایس یو ایم سم کلیئر شو دا کمانډ فارمولا به ولیکي چې ایس یو ایم سم گریک ورډس دی سمیشن دپاره موږ څه کوو یوز کوو بیا شیف نائن سمال بریکټ کلیئر شو شیف نائن سره سمال بریکٹ را دی هغې نه بعد بیا دا ٹوٹلی څه کا سلیکٹ کا او بیا د هغې نه بعد شیف زیرو او د هغې نه بعد بیا څه ولګوه پریس انټر نو ٹوٹلی د ڈپارٹمنٹ سیلری به تا ته ٹوٹل څه کی دا به درته شو کی یو خو دا میتھڈ دی بل میتھڈ یې دا دی چې داسې ام فارمولا تاسو کلکولیٹ کولی شئ چې ولیکئ ایکول ٹو بیا ایس یو ایم سم کلیئر شو بیا شیف نائن او بیا لیٹس سپوز دا سلیکٹ کی او بیا کاما واچے کلیئر شو دا سلیکٹ کی بیا کاما واچے دا سلیکٹ کی بیا کاما واچے او بیا دا سلیکٹ کی کلیئر شو کاما او بیا دا سلیکٹ کی کلیئر شو او بیا دا غینہ بعد شیف زیرو بیا پریس انٹر اٹومیٹیکلی دا
تریفو ترو ام دسو شی کولی دا ایٹ کولی شی خدا بلک ٹائم دیر ری دغرنگی بل میتر زمون سر دا دی چی بیا ایکل ٹو او بیا ایس یو ایم سم او بیا شیف نائن سمال بریکٹ شو بیا لیر سپوس 5000 او پو منس کی شیف تا ایکل وانی کلک کئی نو پلس سیمبل بولی کلیر شوان اس دا تغیر پارا دا چی خاص خاص سیلری دسکی سم کی اس فار ایگزامپل منگو چی دا انجینئر سیلری منگ سکو کاؤنٹ کو نو اس دل تا بیا دا پسی ہو چاو کلیر شوان بیا شیف تا بیا پو منس کی پلس ٹوٹل امپیشی دا کولی بیا شیف تا بیا پلس کلیر شوان دا سی دی فارم سرا او بیا دا غیر بعد شیف تا بیا پلس او بیا دل تا پس سیلری بانی سکوا کلیک کوا او دا غیر بعد شیف زیرو بیا پریس انٹر نو پا اغا فارمیٹ سر وطا تا سیلری سکی دا بدر تا ٹوٹلی سم کئی بیا دا غیر بعد چی کم دے سم ایف فارمولا دا کلیر شو چی سم ایف دا سر فار یوز کو بنیادی پدی کی زمان سرا کنڈیشن دے ایف کلیر شو دی ایف مطلب سر دلتا چی دا یو شرط دے چی تبا یو شرط دی تا پائنڈ آؤٹ کے او اغا شرط بتا تا دا سکی اغا بدر تا مکمل پائنڈ آؤٹ کئی تبا یو تا منشن کے او دا بیتا سکی پائنڈ آؤٹ کئی اس لیٹ سپوز دا ڈپارٹمنٹ کی چی زمان سرا ایکویلیٹی سر دے دی ما دا سکا صرف جمع کا کلیر شو چی دا چا سیلری ایکولی دا 4000 صرف اغرا تا سکا اغرا تا فائنڈ آؤٹ کا او نور چی کم دے سکا فریک دا دا غیر پارا سٹیپ داری چی دل تا برا شو او فرسٹ آف آل بیا بولی کسی ایکول ٹو او بیا ایس یو ایم سم بیا ایف کنڈیشن دا غیر بعد بیا شیفٹ نائن سم ایف دا با مستی کلیر شو دا زمان سر او شرط دے دا غیر بعد بیا سو کی سیلیکٹ آل سیلری ٹوٹل سیلری با سیلیکٹ کی بیا بس وا چی کاما کلیر شو اس اغا ایف اغا شرط پتہ دل تا منشن کے نو اغا شرط چی کم دے زمان سر یو سٹرینگ دے یو نیم دے چی دا دی ڈبل کوٹس پر آغی رفار تا سکوی استعمال ہوئی کچھر تا ڈبل کوٹس تا سو استعمال نکوی نو بیا با کمپیوٹرز تا تا فارمولا فائنڈ آؤٹ کئی نو نو بیا راغی نباد شیپ ڈبل کوٹیشن ورطویلیش کلیر شو دا ڈبل کوٹیشن دا شیپ سر راجی وز تا غی نباد زوتو ہم چی ایکل تو دا چا سیلری چی کم دے ایکلی دا سونا دا 4000 سیرپ دا غرا تا سکا دا رتا فائنڈ آؤٹ کا بیا راغی نباد شیپ ڈبل کوٹس الریڈی ڈبل کوٹس کے بعد بیا سکی بند کی اور بیا لگے نہ بعد شیف زیرو اور بیا بس ہو لگے پریس انٹر آٹومیٹیکلی وہ سون سرا دا سیلری منگ دا چیشوا فائن آؤٹ شولا چی دا چان سیلری سونا دا آغا 4000 نو کرنٹلی زمان سرا 4000 سو دی دو دی کنا یو دا دے اور یو زمان سرا دا دے دا دوانا چی ایٹ چی دینا سو رازی 8000 رازی نوری مکمل سکل آگے اگنور کن صرف دا ایف کنڈیشن پر تھرو بانی تھا جہاں اسپیسیفک ٹاسک چی کم دے سکو کیلکولیٹ کو نے بعد بیا نیکسٹ نمبر پاگے کی زمان سرا ایکول کلیئر شو فارمولا چی کم دے زمان سرا سوا ایکول بل چی کم دے زمان سرا سشے دے ایکول سشوا ایکول پا دا فارمولا پا ایف کی تا سکلا یوز کلا چی ایکول بیا دا نے بعد چی کم دے زمان سرا نیکسٹ نمبر چی کم دے سشے دے ایکول کی اغین بعد بیا زمان سر بل دے گرانٹر دین کلیر شو لیس دین آر گرانٹر دین دا پاکی زمان سر انکویریٹیز دی چید اغین سیمبل سی کم دے منگا گرانٹر دین دا فارا دا یوز کو سوی شو نگا سی لیٹ سپوز دا سیلیکٹ کو تا سپلک راشی پا سکرین وانی آٹومیٹیکلی چی کم دے گرانٹر دین دا سیمبل سی کم دے دا گرانٹر دین دا فارا یوز کو چید آپ کی اس مینشن کو اس منگو تو چی لیٹ سپوز دیس کی کچھ ارتتا سو چینجز ہو گئی کلیئر شو دا 5000 شو دا 7000 شو دا لیٹ سپوز سشے کا 2000 کا کلیئر شو او دا چی کم دے زمان سرا سشے کا دا لیٹ سپوز 3000 کا کلیئر شو اگین بعد دا رازو اس گرانٹر دین دا فارا کم سیمبل یوز کو فارمولا اغارنگی سیم ٹو سیم دا چی ایکل ٹو او بیا ایس یو ایم سم بیا ایف کنڈیشن بیا دا غین بعد شیپ نائن کلیئر شو دا سٹیپ کولن دے رے بیا دا غین بعد بسو کئی سیلیکٹ آل سیلری ٹوٹل سیلری سیلیکٹ لا بیا دی کی بورڈ نا کاما کلیئر شو بیا ڈبل کوٹ کلیئر شو ڈبل کوٹیشن چی ورتو ویلش دا وہ لگی او بیا دا غین بعد آغا ایف کنڈیشن چی کم دیتا سکے ایف لائک چیزوں سنا گرانٹر دین نو گریٹر سیمبل دا دے گا نا
چې هغه سیلری موږ ته سم کړه چې ګریټر دین د چانوي د 3000 نه ګریټر دی کلیئر شو نو 3000 بدل تاسو کې مینشن بیا شیپ ڈبل کوٹس او دا غینه بعد بیا شیپ زیرو او بیا وسو لګي پریس انټر اٹومیټیکلی چې دا 3000 نه ګریټر دی کلیئر شو نو هغه موږ سره څونه جوړ شو ټوټلی 13000 چې کم دی جوړ شو نو 2000 او 3000 دای ته لری کلب کلیئر شو او دا 4000 او 4000 8000 جمع 5000 نو غی موږ سره کړل 13000 راغلا بیا دا غینه بعد چې کم دی لیس دین سیلری کلیئر شو لیس دین د فار دا ان کوالټی یوز کی صحیح شو چې لیس دین کلیئر شو لیس دین دا لیس دین د فار زوم سره دا سیمبل موږ سره یوز کو نو اوس چې کم دی لیس دین فائنڈ اوټ کی یو فیگر ستاسو مینشن کی چې دینا لیس سیلری دی یو ڈپارٹمنٹ کی د چا چا دا هغه موږ ته وشماره یا چې کوم دی د هغې ټوټل موږ سره وباسو چې زموږ سره څومره جوړیږي نو د هغې لپاره بیا همدغه سټیپ په واخلئ چې ایکول ټو بیا ایس یو ایم سم بیا ایف کنډیشن دی کلیئر شو د هغې نه بعد شیپ نائن او بیا وسو کې سلیکټ آل سیلری ټوټل سیلری به دیس نه څه کې سلیکټ کی بیا د هغې نه بعد کاما کلیئر شو د کاما نه بعد به لیس دین سیمبل ته څه کې یوز کی نو لیس دین سیمبل چې کوم دی ڈبل کوٹس وہ لگے او بیا لیس دین کلیئر شو لیس دین سیمبل دا دے کنا زور تو اس میں کہ اگر سیلری چھ زمون سره دا 4000 نہ لیسی نو اگر تا سکا سم کا ریس کی وہ دا 4000 سکے مینشن او بیا دا غینہ با چھ کم دے دلتا ڈبل کوٹیشن شیپ ڈبل کوٹیشن دی کی بورڈ نہ وہ کلک کی اٹومیٹیکلی دا براش او بیا شیپ زیرو بیا هغې نه بعد پریس انٹر اٹومیٹیکلی هغې دا 4000 نه لیس سیلری یو 3000 نه یو 2000 دا نو آلریڈی تاسو ته سکل دا ادھر تا کاؤنٹ هغې نه بعد بیا موږ سره گریٹر دین آر ایکول ٹو کلیئر شو بل سیمبل سے موږ سره څه شی دی گریٹر دین آر ایکول ٹو نو گریٹر دین آر ایکول ٹو سیمبل چې کوم دی زموږ سره آلریڈی گریٹر دین آر ایکول ٹو دا سیمبل دی چې دا غیر فارا لکه اوس فار ایگزامپل چې اوس تو ورته مینشن کی چې دا 4000 نه گریٹر او 4000 پکې ام سکه په خپل سم کا نو دا مطلب دی نو غیر فارا بیا دا سیم ٹو سیم سٹیپ دی چې ایکول ٹو بیا ایس یو ایم سم بیا ایف کنڈیشن او بیا دا غینه بعد شیپ 9 سلیکٹ آل سیلری کلیئر شو ٹوٹل سیلری سیم ٹو سیم یو شان سٹیپ دی دا با سلیکٹ کی بیا کاما بیا ڈبل کوٹیشن کلیئر شو او بیا گریٹر دین آر ایکول ٹو دا غی دا علامت پا ذہن کی تو آچے جی گریٹر دین آر ایکول ٹو سیمبل دا غی دا پارا کم سیمبل یوز کی گی نو دا سیمبل یوز کی گی نو اسو دل تا مینشن کچے دا 4000 برابری او دا 4000 نا گریٹر بھی نو سینف آغا سیلری مونتا سکا آغا مونتا سمکا بیا ڈبل کونٹس او بیا دا غی نباد شیف زیرو بیا فریس انٹر اٹومیٹیکلی چې کوم دی تا ته به صدر کی 13000 نو دوه بګې 4000 شو یو 5000 شو کلیئر شو نو 8 او 5 نو موږ سره راځي 13 راځي بیا دا غې نه بعد لیس دین آر ایکول ٹو کلیئر شو نو لیس دین آر ایکول ٹو دا سیمبل موږ څه کوو د لیس دین آر ایکول ٹو لپاره څه کوو استعمالو لیس دین آر ایکول ٹو نو اوس د 3000 برابر او د 3000 نه لیس سیلری موږ ته څه کا هغه موږ ته شو کا یا 4000 ورته مینشن کا نو بیا دا رنگی سیم ٹو سیم سٹیپ دے چی ایکل ٹو ایس یو ایم سم بیا ایف کنڈیشن او بیا شیپ 9 دا غینہ بعد چی کم دے دلتا سلیکٹ آل سیلری سیشوا او بیا دا غینہ بعد شیپ 0 سیدھا سلیکٹ آل سیلری بیا کاما بیا ڈبل کوٹیشن او بیا زمو سرا لیس دین آر ایکل ٹو 4000 چی دا 4000 برابری دا 4000 نا لیسی نو صرف آغا سیلری بنگ دے سکا سم کا بیا دلتا نبا شیپ ڈبل کوٹس کلیئر شو دا با کلک کی شیپ ڈبل کوٹس او بیا شیپ 0 ناغی نبا پریس انٹر اٹومیٹیکلی 13000 بدلتا مدر کی کلیئر شو چی چار او چار اٹھ شو دو تین لیس شو دا چار نا ناغی نسو جوڑی کی 13000 جوڑی ناغی نبا بیا زمون سرا ناٹ ایکول چی ناٹ ایکول ٹو سیمبل زمون سرا دیتا ناٹ ایکول ٹو سیمبل ہوئی کلیئر شو دا ناٹ ایکول اس یو سیلری دا هغه پکې د دې سره سم کې نه نو دا غیر فارو فارمولا څنګه یوز کې دلته براشي بیا بول کی چې ایکول ټو کلیئر شو بیا ایس یو ایم سم بیا ایف کنډیشن شیپ 9 او دا غیر نه بعد چې کوم دی دلته نه سلیکټ آل سیلری ټوټل سیلری به سلیکټ کی کلیئر شو بیا دا غیر نه بعد کوما
بیا شیپ ڈبل کوٹیشن بواچی کلیر شوا او بیا دین بعد دا ناٹ ایکول ٹو کلیر شوا ناٹ ایکول ٹو سیمبل دا سی دے آپریٹر سی کم دی او دلتا بیا مینشن کی چی ناٹ ایکول ٹو زمون سرا فور تھاؤزینڈ چی فور تھاؤزینڈ پتی دے سر سم کوام او بیا ڈبل کوٹس او بیا شیپ زیرو او بیا دین بعد پریس انٹر او یہ پتی مینشن نکو نو زمون سرا یو ٹو شو یو تھری شو یو فائیو شو نو دین سے جوڑ شو ٹین تھاؤزینڈ کلیئر شو اوس کو چر تستا سنا ایرر روشی کلیئر شو یو سیمبلز دنا میشی نو بیا با لکا فارمولا بتا سنگ سی کے اس دیس کی لیٹس سپوز دا فارمولا من ایف لائی کو چی ایکل ٹو بیا ایس یو ایم سم بیا ایف کنڈیشن بیا شیف نائن کلیئر شو دیس کی ما سلیکٹ آل سیلری کلیئر بیا کاما او بیا دلتا شیف ڈبل کونٹس او بیا می ایکول ہوا او بیا دلتا فور تھاؤزینڈ کلیئر شو دا سی می ولی کا او بیا شیف زیرو پریس انٹر آٹومیٹیکلی ایرر شو کلیئر شو نو دا ایرر پتہ دے کم جینا بیا سمے صحیح شو پدے و کلیک کے ودی زیرو بانے او فارمولا بار تا ملاڈ شنو ال دا بیا ایڈیٹنگ کولیش کلیئر شو چو استانا پتہ شو چی ڈبل کوٹیشن استانا دلتا سرے پاتے شو وینے تو یو کو جیمون دلتا دو لگولی کلیئر شو نو دیس کی چی کم دے ڈبل کوٹس بیا با دلتا اپلائی کے چی ڈبل کوٹس او بیا را گینا بات پریس انٹر آٹومیٹیکلی آٹھ ہزار بتا دے سکی اتر لیٹ سپوز اگے کی دا چینج کے آٹومیٹیکلی پتا ہو بانے بس سکے گی افیکٹ کی گرا فائیو تھاؤزینڈ کی نو التا بتا تو صرف فور تھاؤزینڈ شو نو دا ڈیر امپورٹنٹ سی نو پدی بانی پریکٹس اوکے